बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मालिया प्रोडक्शन सरा तاسو ته مخاطب یم مرګور دی وخت راغلی یم نوخار سیمې ته د نوخار د کوم لاندې د چیلو دغه منډۍ لګي هر بوت په ورځ باندې او یقینا چې اختر ته تقریبا 20-25 ورځې پاتې شوي هر یو سړی دا کوشش کوي چې سروې واخلي او ځان سره وساتي خو دې سره سره دې کې ډېرې زیاتې اندېښنې هم دي ځکه چې د ګډو او د چیلو حوالې سره لومبۍ خبره خو دغه مشهوره ده چې درد پرې راشي او ګډه یا چیلې ختمه شي نو دننه منډۍ ته به ورځو او د هغې ریټونه تپوس به کوو د ملګرو دلته څنګه حالات دي څنګه ګزر بسر کېږي چونکې ګراني هم ده ظاهره ده چې د چیلې او د ګډې غوښه د خوراک هم ډېر زیات رجحان دی او خلک په دې قرباني کوي څنګه طریقې سره کوي آیا هغه تاثر دی ولاړېږي که نه ځکه چې موږ اکثر له قرباني وکړو نو چیلې غونډه فریج کې کېږدو چیلې لال کو وایي قرباني وشوه او فریج کې کېږدو آیا دا د قربانۍ اصول دي که نه دي په دې به مخکې خبرې کوو خو راځئ غریبی دا تجارت د چیلو د مرګري د څنګه کې دا چیلې کې تاثیر نشته څنګه تاسو سره یو د خلکو یو ورځ باندې د راوستنده ولې د حتی ما چې کوم دی کنه پس چیلې شو دا ما زموږ د خپلې علاقې کې دا خو د خپلې الله دې کې چې تعالی هغه مزدوري په ستاسو د بچو لپاره ستاسو په کار تاسو ته जी मर्गिरो मालिया प्रोडक्शन ये भी कमाने दे जो लाड़े मदी उसके दा चले चता सुवी नहीं यकीनन चिदा दी जे पर सेडल द पसमाना बांधी द दो परवरिश बांधी सुमरा टाइम लगी दो सुमरा पैसे को लगी दी आया दी साला पैसे कई दी मजदूर ला के न कई दी मर्गिरो ना दा तपसो को ظاهر ہے چې ګرانی زیاته غریب سړي لپاره وندن ډېره زیاته ګرانه ده تاسو هغه وټک کې هغه پیسې راځي تاسو ته چې کومه بله خبره دا ده چې دې کې په یو بچي باندې درد راغی یو بچي مطلب خدا نخواسته اخلي خواشي دا ټول ستاسو نقصان دی دا ټول ستاسو نقصان دی ګاب چې کله راشي ګاب ظاهره چې شل 50 ورځې دغه ته پاتې دي شل 50 ورځې پاتې دي مخکې به داسې کار شل 50 ورځې مخکې یا 10 ورځې مخکې په جنګلو کس راغی دوی به ما دا بچي واخیستو فرض کړه چې ما واخیستو دا به کومه ساتي اوس تاسو داسې نشئ
ورشه ګیلاسونه ورته وینځه مېلمه پکې نه جوړول چا به ګوړه پکې اچوه واچوه دا ټوکره به لګوه دا واچوه یخ کړ دا شربت اوس دا ګورې والا شربت د معدې د سور لپاره او د معدې د یخوالي دپاره چې په دې کې سخت ملنګا چې په دې کې مالګه چې په دې کې دا ته وایي د بیمارۍ حوالې سره چې کومې خبرې دي که نه ځانونه دې باندې درد راځي او د سکین هغه بیماري راغلې ده خو دې کې نشته خبرو سارو کې ده او درد به پرې راځي نو دغه چې بیا دا ستاسو نقصان خو وي دا په شلو په ګیلاس صحیح ده ملګرو لکه څنګه چې موږ تاسو وینو که نه لکه دوی خپل حوالې سره ډېر زیات کوشش کوي د دې ونډې حوالې سره ظاهره دوی له کوچه روټۍ پیدا کوي دوی له بوره ورکوي دوی له کوتره کوي دوی له شنه کوي دا ټول هر څه مکس دوی له ورکوي دا ډېر نازمین څاروي دي دې ریټ څه دي صاحب استعداد خلک چې کوم دي کوم چې قرباني کوي یقینا چې قرباني سنت ابراهیمي ده او یقینا چې دا یو ډېر لوی سنت ډېر عظیمه قرباني ده زما خو دغه خواست دی چې دا غریبان ملګري دي که له 100 روپۍ د دوی د بچو زیاتې وشي ځکه چې ټول کال د دوی همدې ورځو ته کتنه وي همدې څاروو ته یې کتنه وي له 100 روپۍ که د دوی زیاتې شي موږ تپوس کولو د دې باره کې چونکې اختر را روان دي بعضې خلکو به داسې کار وکړي چې تاسو نه ساتي وساتئ که نه او د اختر په شپه به یې بوتله اوس خو تاسو داسې نه شئ نه نه اوس نه شو اوس ته ټیم سره خبرې ټول کوو ځکه چې بازارونه همداسې چې څه چې سړی خپل ځان نشي ساتلی یو وخت ډوډۍ نشي پرې کوو دا خو مړ شي 15,000 نو اوس یې بس موږ سره یې زموږ پسې چې موږ خرڅ کړو روپۍ مه او بله خبره دا ده مخکې به دا کنډک داسې ډک و تاسو به ډېر ډېر ساتي اوس لږ لږ راولي د ګرمۍ د وجې نه ګرمي ده ګرمۍ د وجې نه شپږ شپږ اووه راولي څومره خرڅېږي هغومره دا اوس مثال راغلي په دې نور ته ولاړ یو نه جی جی بالکل ملګرو لکه دغه ګراني د ټولو خلکو دپاره ده خو زه تاسو ته بیا هم وایم غریب سړی هر یو طبقه کې چې کوم دی هغه لاندې روان دی ځان دپاره هېڅ مشکلات نشته او بله خبره دا درته وکړم که هر یو حکومت وي د هر چا حکومت وي غریب د غریب وي د هغه اخراجات چې کوم دي هغه د ورځ په ورځ زیاتېږي چای چیني غوړي په دې ټول هر څه په دې باندې نه کېږي خو دا راته ووایه د دې ریټ څه دي فرض کړه چې حساب وکړو نو شپېته زره راوړېدلي دا ستاسو اخراجات په شپېتو زرو نه وړېدلي لیدلي دي خو اوس مجبور ده چې خرڅېږي نه کرایې د وجې څوک قربانۍ نه کولی نه شي هر یو شی داسې شوی ده چې جی ملګرو څنګه چې ما تاسو ته وویل منډۍ ته دننه راغلو څاروو د ریټ تپوس کوو یقینا چې د دوی خپلې مجبوریانې ونډه ګرانه ده هر یو څیز ګران دی دوی د سارې نه راغلي چونکې دا میله د دغه په ورځ لګي د شروع په ورځ لګي که نه د شروع په ورځ لګي او د دوی خصمانه کوي یقینا چې دا صرف شنه ګیا نه خوري دوی ته نوره ونډه منډه دغه کېږي نو دا به دوی ملګري نه تپوس کوو دوی نور څه یو کال وشو واړه واړه مې اغوستي وو او دا غنم جوار ډوډۍ دا پاڼ د شنو نه علاوه ځکه دا هر قسم څه خوراکي دا موږ دوی کوو ښه ملګري دا راته ووایه ستاسو ونډه ګرانه ده که نه ظاهره ده چې ستاسو واړه رشتې د هر وخت والا تر دې وخته پورې دوی خصمانه باندې ډېره زیاته خرچه راغلې آیا دوی دا پیسې برابروي چې خپلې لکه دا تاسو فرض کړئ باندې دا پیسې برابروي برابره څوک بل مقدار نشته دا مقدار کوو په دې وجه چې 3 زره روپۍ ګناه ده 2.5 زره ډوډۍ ده او 3 زره 3 زره غنم یو من غنم په دوی په کوټه نه برابري نه خو دا چې د بل د در نه د پورې شربت دی ماما د پورې خپله چانسه دی مشهوره ګوړه د پورې حادثه ګوړه باندې چې غریزل کېږي د ګرمۍ دی دا راته ووایي چې نیک خلک علي
افغانۍ ده نو د دې معیار خو وي که نه دا څه بچي ورکې ډېر زیات واړه وي که نه لکه ټیک د ګاک څه وجود دی ګاک څنګه راځي که نه راځي دغه دی سست ګاک کم دی چې ګرمي زیاته نو ظاهره ده چې دوی خصمانه هم ډېره ګرانه وي بله خبره راته دا وکړه چې دوی د شنې ګیانې علاوه نه وڅښي ریټس نن سبا څه دي لکه عام فرض کړه पच्चीस छब्बीस सत्ताईस दगा जी कंपनी दगा 25 26 27 की चली 20 22 की चली ग्रांड का तुम खबर سلور کسان په دې باندې پنځیز د دې راوستل کور باندې لګاډي کول د دې ونډه ملت برابرول د دې تګریفي کول تر مازیګره پورې یا یو بچی خاص یا خاص نشو یقینا چې د غریب سړي لپاره د مشکلات دي الله دې په موږ باندې وخت آسان کړي یقینا چې موږ په دې لپاره د دې مزدوري لپاره چې دې سیستم ته د شغل ته پته نه ده چې دا ټول بچي ساتلي وي غټ اختر له مده بچي مو خرڅه او نو پیسې کوي او دې کې باندې وختونه داسې راشي چې باندې چې چینی وړي نه پوره کیږي ځکه چې په دې باندې خپل خرچې ډېرې زیاتې وي نو ځان سره د خپل مرګرو خیال ساتي دا خلک دې له سیمې موږ د دې چې کار سره د چینی کار سره زیاتې ورکړي هیڅ قباحت نه دی داسې به وګورو چې موږ خپل بچو سره ځکه چې د دې کور والا د دې بچي زموږ بچي الله دې زموږ بچو د خپل غره کې باندې خپل غره जी मरगरो मालियार प्रोडक्शन दे यकीना چې تاسو به ګډ ګډ تر اوسه چې کوم منډه ته بلاړ شوم دا منډه ګډ ګډ نه تاسو خبرو مدن ته اوس یو مرګري سره ناشتو دې سره ساروی کدا سږي چا پیره زما دا کیمرمن دا ګډ وخی ګډ وډکو دا ای وجه دا وا چې مخکې سالم ارزانو منډه ارزانه وا بل خبره دا څه کال دا ګرمي एकदम ډیر زیاته تیز شو او غټ اختر په سر باندې راغو دا انګړ اوس کم دي دا زیات نه دي دا کم دي دینه ته پوښتنه کوم چې آیا د دې په خصمانه باندې د دې څومره خرچه کیږي دله هغه پیسې دا برابرۍ کنه برابر جی مخلالا چوکو په کیسه کې ګورو اوس 3000 ګاډه به سم دي نو 1500 ډالر و 2500 روپے او چې ګاډه غړي لسه غړي 20 روپے نو په دې وجه سره ځات جو شي 150 اوس 30 ځانه ولا دا راته وایا کنه چې لکه دانا دا مختلفو دانو ریټ دا لکه فرض کړه تاسو دانا دا کنه دا وګورئ دا دانا چې زو تاسو د دې څه قیمت دي نن سبا دا موږ په ټول په 70 باندې اوس لږ نه برابر خرڅېږي دا با تاسو خشوره په 60 باندې اوس لږ نه برابر خرڅېږي د دې ونډه چون کې ګران شو هر څه ګران شو نو یقینا چې دې کې بیماری هم شته درد هم شته دا غم شته هغه نقصانات بیا تاسو کوي دا بیګا موږ نه راځو سپی ماته شو هغه به هغه به اسې اسې به یو چل پتا مرګرو څنګه مور یو داسې اکثر لګیږي چې پی ماته شي دا شي هغه بیا که صاحب شي نو چرته 80000 روپے او چرته 20000 روپے نو زما په خیال چې په دوه کې تاسو 80000 روپے به یقینا چې غریب سړي د لپاره ډیره زیات اګرانه ده ډیر زیات مشکلات دي په دغه باندې خو بیا هم چونکې غټ اختر را روان دي نو یقینا چې هغه د مفتی سردار صاحب خبره یو سړي ته تاسو یو کې یاره ما باندې دونه قرض دي نو زه قرباني کولی شم کنه مفهوم داسې نه هو ته هیڅ داسې کار دی
چې دې 50,000 روپۍ نور هم والا هوته دا قرباني وکړه دا کار زدا کول چې تاسو دې اساسي شتا نو چونکې سنت ابراهیمی دی ډېر غټ سنت دی نو په دې باندې عمل کول پکار دي او یقینا چې خنه خساروي باندې قرباني کول پکار دي قرباني چونکې سنت عمل دی دا سنت ابراهیمی دی موږ ته په دې باندې شرکت کول پکار دی په دې کنجوسي نه د کول پکار او څومره پوری چې دې مرګرو حواله سره خبره لګران دا مزدور کار دي دا مزدور کار دي دا دیاړي مار دي دا اسمانه کوي دي او ټول ورځ په دې باندې لګیا وي کله مطلب دا کوتره ورته چې کله ورته یو غلا چې کله ورته بل غلا چې د هغه ځای نه راوستل ټرک کې لوډ کول او بیا واپس بوتلل لیکن چې دا هم ډېر ګران کار دی ګرمه کې ما د دې ریکارډینګ څنګه ته وکړو زما سر نه سمې لمبي خېږي زما دا کیمرا دا موبایل جو ډیزل بند هم شو د ګرمۍ د وجې نه دا خلک په ټول ورځ دلته ناست دي خیر دی چې تاسو د هغه دپاره د قربانۍ دپاره پیسې راوړئ ځان سره نو چې ډېر سره راوړئ نو خیر دی 2 سره راوړئ 200 روپۍ د دوی بچي وخوري که نه دا خبره نه ده بله غټه خبره دا ده چې چونکې دا مزدورکار خلک دي که نه دا ډېر خلک داسې وي چې دوی ځان سره لکه مزدوران ساتلي د دوی مشران وي نو تاسو چې کله څاروي والئ دا یو خبره یاد وساتئ کله چې څاروي والئ خیر دی 15,000 روپۍ دې ملګري له هسې ورکوئ د جیب خرچ دپاره د د بچو دپاره د اوبو دپاره چې دا والا بچو له پې شربت یوسه بچو له پې خواږه یوسه دوی به درته دعاګانې کوي هیله لرم چې ستاسو دا خبره به زما دا خبره به تاسو ته درنه په ځان نه ګڼئ او انشاءالله په دې خبرو به موږ تاسو ټول عملونه کوو موږ ټول غریب خلک یو د یو بل وخت خیال ساتو ډېره مننه